الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. دجا پر خبر رسیدلی و چې جناب نبی کریم علیه الصلاة والسلام لزر خپل مجاهدین آغا د مکی علاقې له ورداخل کړل زی طوال قیله د الله نبی چې کله دا معلومه کړه چې دشمن هغه اراده د جګړې او د جنگ نه لري، نو دا خپل ټول مجاهدین یې څلور تقسیمه کړه. د ښي طرف له امیر خالد بن ولید مقرر کړي، چپ طرف ته امیر د خپل ترور زوی زبیر بن عوام، منځ د حرم باندې پیدل څه کسان را خلاص کړه د ابي عبیده بن جراح په قیادت کې، او د انصارو د مهاجرینو چې کومه کتیبه ده کتیبة الخضراء په هغې کې محمد صلی الله علیه وسلم په خپل امیر و مقرر د اوسپنې خولۍ به سر کړې وه، تورې نیزې وغیره لیندۍ دا ورسره وې. دېنه وروسته به دا خبر راغله چې خالد رضی الله عنه دا وویلې چې کوم انسان اراده د جنګ لرله نو دل دلی کا مات را ماتې کا، او که چا اراده له جګړې نه لرله او امن غوښته بس پرېږده به. خالد صاحب دا خبره صحیح ده. نبی کریم علیه الصلاة والسلام چې کله د علاقې نه ورداخلېدو بیا دومره عاجزي وکړله چې د خپل سر مبارک کښته نیولې او تر دې پورې چې ګیرې په دې پالان ولګېده. چا دې پوښتنه وکړه یا رسول الله دا ولې وی حیا منه د الله نه ماله حیا راځي؟ اک یو انسان هم د دې ځای نه لاړم، ابوبکر راسره و د هغې ځای نه لس زره مجاهدین راکړه او بیا مرکز راکې مدینه. نبی کریم علیه الصلاة والسلام ډېر خاشع او عاجز انسان و. عبدالله بن مسعود فرمایي په دسې پوسکي باندې به پروت و چې د بالښت کې به یې د کجورو پاڼې وې، او دسې وکټ باندې به سملسو ته به را ګمان کوو لکه قبر. وی زما له دنیا سره څه تعلق؟ منځه کې عاجزي، په خبرو کې عاجزي، د الله سره عاجزي. دین وروسته څه خلک په دې ځای کې وو هغو اراده له جګړې ولرله. اکرمه په هغې کې راغی، صفان دې راغی، مقیاس دې راغله، او څه نور خلک هغوی ویلې جنګ به شروع کړو که مو وګټلو ګټلی و که نه بلل شوی خولۍ خپلو کې اتفاق په دې خبره باندې راغلو چې خندمه علاقه کې به کمین نه شو. هلته لاړل خالد صاحب چې ورسره کړه مخامخ شو، نو ویلې چې ګوره زموږ سره جګړه مه کوئ ځکه زما سره ډېر تکړه ملګري دي، هسې به ځان راباندې ګډوډ کوي خلاص. جانب مقابل وی چې موږ جنگ کوو. علی بن ابی طالب وویل چې موږ میدان له وسو. جګړه چې کله جوړه شو نو په دې کې دولس کسان دشمن مردار شو، دوه مجاهدین په دې کې شهیدان شو، کرز ابن جابر او خنیس. هغه په دې طریقه باندې چې د خپل ګروپ نه دواړه داسې په یو بغل باندې جدا شوي وو، شزوزي کړی وو. قانون دا چې کله ملګري د ګروپ نه لرې شي تار په تار باندې شي بیا دغه نقصانونو سره مخامخ کیږي. صفار اخره چې کله راغله رسول الله ورته وویلې چې څنګه دنا وخت کې خالد وی ویل یا رسول الله مونږ خو خندما لقه کې کمین سره مخامخ شو، دشمن مونږ لنا سو جګړه جوړه شو چې بای کې مدولس کسان هوا چلا او دو کسان بګې زمون ملګری شهیدان. علی صاحب ویل شه او یو دو کسان ما په منډو کړي و چې هغه د ام هانی په دې کور باندې نه وته ورسره به راغله فنای تشکره کیږي. نبی کریم علیه الصلاة والسلام دغه نه ډارک لاړو حرم لا کعبه لا حجر اسود خو لا ورغه دغه نه به وګرځه شو وکړه. ظاهر د حدیث نه دا معلومیږي طریقه دار شکل عام جمعه ته سړی داخلي کې دا ته هیته مسجد کې د جمعې پر شکل خطیب راځي هغه ډایرکټ ممبر لزی خطیب ته هیته مسجد نه کوي په دې وخت به دار داخلي کې جمعه ته او د حرم اکرام او احترام دار چې انسان کله ال تور شنه هغه طواف کوي لکه د نبی کریم علیه السلام عمل مبارک دا و. په دې کې د رسول الله معجزه صادره شو هغه دا چې ابو سفیان ابن حرب ویلې خپل زړه کې چې دا خو جګړه د حکومتونه دي ته په موږ باندې عملیات وکړه نه په موږ باندې غلبه اصل کړه زه به خپل کسانو قواوې تیارې کړم بده به کودتا وکړو ایسه به دا ختم کړو کله د دوره او کله زموږ لکه ماویس ویلو چې الحرب سجال. رسول الله ورته ویلې چې اذن یخزیک الله دې وخت کې به الله وشرمی. الله ورته اطلاع ورکړه دله عم ملګري حیران شو. ابو سفیان په دې وخت کې پوه شو چې دا خو زما په خبره باندې الله پوهه کې نه بالکل د ایمان بشاشت د زړه الله ورته نه کی دا رسول الله معجزه وا د شرک هغه بنیادی اسباب ختم کړه چې بوتان و او موږ دا ویلو قبر پرستی او تصویر ایسل د باندې شرک دنیا نه راځي دا ډېر خطرناک مسله ده. رسول الله دا بوتان ختمولو نیزه به سره و چې د کوم بوت له به ورړو لو دا آیات به ویل چې کله حق راشي باطل به ختمیږي او یقینا باطل ختمیدونکي لاندې به پرې وته به زره زره صحابه وبغه ملبره واغه سو بر به غرزه ولا
تر دې پورې چې کله د حبل خال راغې هغه په اوسپنو تړلې شو او د سترو کې دشي تلسم جوړ شوی و چې پړقېدې به چې دا ایتونه ویل څنګه ورته دا نیزه وړله لاندې سره سره سم پرېوت ختم شو. بیا عثمان بن طلحه طلب کې شي شابین راوړه یو وخت الله نبی دې طرف کړو چې موږ دا چابي راوړه زه بیت الله کې درنه مونږ کوم وره نه کړو داسې وخت براشي چې به زه درنه وغواړم مور سره ونه ورکولې بیا څنګه چې دا ګوره بل چر ورنه کې صحابه به شور ولګره غوې راوړله عمر شمله ویل کړه اخلاص کړه چې کله اخلاص کړه ویل لوی بوتان چې پکې دنه جوړ شوی دا را بارکا هغه چې وګورځه رسول الله خپل ورده نه نش او سامه سه برسر او بلان سه او عثمان بن طلحه نو په دې وخت کې په دې دیوال باندې د ابراهیم او اسماعیل علیه السلام تصویران جوړ کړي وو او هغه له غشي بلاس کې ور کړي وو د الله نبی ورش الله دا خلک برباد کړي دوی چیرته را پونه نیولي وو ورته دلنه اسامه له ویشو براوړه په بي پر اوړه ولې شوران دي خو د کفترې په شکل باندې یو بوجو کړي شو رسول الله هم مات کې نو شپکستنې پکې وې درې ورسه پاتې شوې درې مخ کې په د مخ کې دا یو جانب باندې پرې کړې اې دې بده بره خوا کې نږدې رسول الله ودرېدو درکاته مونږ یو کې اسامه سي فرمایي چې مونږ زنده کړو بلال سي چې مونږ کړه ظاهر دا مانه چې کړه څنګه بلال سي مسلمان نه نو کله چې بار راغ نو ویل چې ما په ځړې کې ورمن پاتې شوې دا څه وې د بیت الله په دې سر باندې د اسماعیل په مقابل کې چې کوم ګډ الر شو لري جبیر نومې دو دا غا دا خکره وي چې کاش دا مې مرغ ورزول وي چې بالکل د توحید مرکز صفه شوي وي بیره مسله ذکر شو چې جمعات باندې خرچه کول څنګه لري څنګه نه د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ خپل مسلک دا وکړه شخو بنگلې جوړې نو به خرچه پکې دی شي او نور علما دا وجه څومره جمعات ساده وي ګل کارانه به ګډيري نه وي نو په دې وخت کې د انسان توجه د مازه ډېره خبره برابرېږي سبا او رشوا ذکر رسول الله تقریبا نن سورې پاتې شوې دي زنانو له تقریرونو کړي دي به اتونه شوې دي به کوم ځای کې د شرک د بوتان واغې ټول نړولې دي به د هنن تشکیل برابر کړي سبا ورځ شکل شوان نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام په دې درشل چوکاټ باندې ودرېدو او دا ټول عرب راځي مشوي دي صبر دیوالونو باندې نه سه اوس په دې بامونو باندې نه سه اوس لاندې نه سه سبا جبل ابو قبیس چې اوس بدل الله نبی موږ له سوې موږ سره کوم معاملې کوي لزر قواوی راغلي دي او محمد صلی الله علیه وسلم بخبل من جنگي قومندان دي غم راغلي دي چې اخر بس موږ مبارک دې فیصله شي نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام باندې چوکاټ شکل ودرېدو د ټول نمخ کې اول تقریر د توحید وکي وي ولا اله الا الله وحده صدق وعدا ونصر عبدا وحزم الاحزاب كل نشتر اي خلق حق دار د بندگی شوا در رب العالمين حق قزا چې خپل بنده سره وادي رشته کړي حق قزا چې خپل بنده کومه کوي کې خپل ځان له بنده ویلې حق قزا چې د څومره جماعتونو د کفار و د ټول تس نسل یوازي تاسو دا ګوره څومره بهترین تربیت خپل ځان له عبد ویلې او د شي ونو ویلې چې لکه دا کفار مونږه مات کړي دي او دا زمونږه مسله و او دا زمونږه او دا زمونږه بلکې وی ویلې چې دا څومره شکست دي دشمنانو لور کړو شه د رب العالمین په امر باندې ورکړي شو توحید معنی یو والي استلاقه افراد الله تعالی بالعبودیه شرعیه ته هغه کې ابن عز الحنفی تقریبا اطلس اقسام توحید ذکر کړي دي چې پنځول راځي کېږي په خالقیت خالق د الله دی په ربوبیت په عبادت په الاسماء والصفات چې څومره نمونه قران او سنت کې د رب العالمین ذکر شي موږ به منو شي کوم دغه شامه مناسب نه به تاویل کو نه به تحریف کو نه به تشبیه کو دغه مسجد امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ د نور علماء ټول او توحید فی الحاکمین چې د الله په اسمه کې باندې د الله قانون دی ومنل شي دا مسله ذکر کړه هدی به ډیره په دې دی او دا چې انسان عمل قبل کې بره توحید باندې اخلاص باندې صدق باندې احتساب باندې د رسول الله بتا به داري باندې د بنده حق وا دا کول باندې ادب باندې تاثر د الله د رسول نه خصلو باندې د الله سره بمینه باندې د الله تعظیم او وقار باندې ځړ کې لرل د ګنا نه ځان ساتل پر توحید باندې عبادت کې خوند پیدا کیږي او د توحید ډیره په دې تقریبا یو عالم راځي مګړي تقریبا څه کم سل پیدا دي لوی مسله به دا چې انسان د ابلیس د قبضینه بچ کیږي د رسول الله دعاګانې ورته قبليږي او داغه سفارش ته نصیب کیږي او د رب العالمین سفارش او بقیا ارحم الراحمین رسول الله فرمایي چې یو موټه خلک الله ر جهنم نه رابار کې کم شي توحید والا دی الله ته راځي کیږي او الله له نږدې کیږي الغرض لري فیدی لري حاصل لا د توحید مسلې تفصیلی بیان کړه دیم تقریر وکړه به تقریر کې دا خبره وکړه د دوی چې کم رسم او رواج او هغه ټول رسول الله رات کی مسله دا شو چې تا کله به تورې مثال یو فصل لپاره پټې جوړ کړې نو په دې پټې کې کوشش دا کوي چې هغه فصل پاتې شي غیا ما یاده بډي بډي به تی وواسي د څه نشي کېږي چې زه توحید هم کوم او زه به چرته بدعت هم کوم رسم او رواج هم کوم چې خیر دې پلانې سم خو بکی یی داري بغیر وکړې شي
ابوی خبکی دا عمل دی بگی وکڑے شو کاکا خبکی وجی شب خبکی او ڈاکٹر شب خبکی او پلانے شب خبکی بلکہ دا رسم و رواج ختم ولا دا رسول اللہ طریقہ وا او راغ وی ویلے شی اے خلقو دا چاچ بچا بنی وی نہیں دا چاچ بچا بنی مالی دا چاچ بچا بنی فخری اگا گرن کی خود تحت القدمین دا پاس دا جخت اور مانے زو ختم دا خبر بگورے بے چلی گی نا چی ما اور مانے مال دے اس ما اور مانے وی نہ اس ما اور مانے فخر دے ختم دا لرش وا دریم تقریر ورته وی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ورته ویلے شی اے قریشو اے خلقو یاد ساتي ناروا قتلونه باندې کوي دا ناروا ده کچا دا قتلونه وکړ ګوره دا وبدیت ورکی او مغلص دیت ورکی تقریبا شغل سلو کان دی چې په دې کې څلوېخ هغه حاملی وکړي او دیرش وې دا شپېته چې دی تقریبا پنځه کلن او څلور کلن دا وکان دی دیرش په یو کې دیرش په برخې شپېته او څلوېخ دا سلا دا ورکی په دې طریقه باندې به دا ارسل وینو ته اول دا ډېر لوی جرم لري او به خاص کر مسلمانانه رسول الله فرمایي د قیامت په علاماتو کې لوی علامات شته مرګونه بډیر شي دا مسله به ذکر کا ورته ویل چې ګوره قتلونه باندې کوي ناروا څلور مې د تعصب تحزب دې خبره نه منع کړه چې ګوره ډله بازی به څه باندې ګرځي چې مونږ پلان نه یو مونږ پلان نه یو لکه اوس اکثره خلکو کې دا مسله موجوده ده خاص کر عرب کې دا خبره ډېره زیاته ده الکه مونږ پلانین قوم یو مونږ د څه قومونو لرو زمونږ نکړه رقم ته زمونږ دمر قتلونه کړی دی مونږ دمر بدې نه کړی دی مونږ یو کس باندې دمر وژنو دا مسئله کو نبی کریم علیه السلام فرمایي ودا خبره فریده څنګه دا بدبوې دی وای ویلی یا معاشر قریش رب العالمین استاسو اغه تکبر او فخر بده پلانونه باندې تعظم دا ټول ختم کی دیو ادم نه پیدا شوی یو ادم چې د خاور نه پیدا لري بیر سوره حجرات اغه ایت ویلې چې پتا شو کی دا وړ خاندان نو دا غټ خاندان رب العالمین پیدا کړل لته عارف او شتا شو باندې صرف خلقو پیژنې چله کدا پلانین دیو دا پلانین دیو دا پلانین بده کې بل ايش مسره نشتا فخر د عربی په عجمین نشتا او د عجمی په عربی نشتا او د سور د سپین په تور نشتا او تور په سپین نشتا بلکې ان اکرمکم عند الله اتقاکم متقی انسان تقوا مسلمه خو ویل شوی وا چې به پیدا خبر نه بسړي ځان ساتي ګنا کمیره نه بزان ساتي فحشا نه بزان ساتي چې په کوم زمانه رب العالمین خپکی ګل حاضرې ما چې په کوم شي خوشالي ګل ځان حاضر کا په دار مسلمان قدر وقار بغړې کې ساته په ګنا باندې اصرار مکو خپل کې باندې دوک کې ګما د دې کې نور څه شي تم لره چې الله قبول کی دا یره نه شله رد نه کی د سوره بقره آیاتونه احکامات عمل کرا ولا د قران او سنت نرنګ والا د الله او د الله رسول خبره عمل کرا ولا چبه کوم شي باندې رب العالمین خپکیږي کوم ځای باندې غلا حاضرونه کې زمونږ د الله سره به مينه ساتي مباحاتونه به ځان ساتي د الله بندگانو سره د الله د رضا لپاره مينه کوي دوی له هغه شي انتخاب وو چې کوم ځان لغواړي تاغوت نه ځان ساته د حرامو نه ځان ساته د خپل شي باندې رب العالمین په ذکر باندې آباد ساته په کوم لار رسول الله لاړه په غلا باندې روانهګا دنیا شاله غرزوا خپل نفس الله بندگی کې نږدې کا د بی وفای نه ځان ساته پنځم مسله ورته ویلې وی ستاسو څخه لز مبارک نن زما سره تقریبا لزر مجاهدین دي او مکه مونی ولا او د مکی په دې ګردو نواب ان اسما قماندانان چاغه دغه خالد بن ولید دی او زبیر شه دی ابو عبیده بن جراح او ناس چې سره د خپل ملګرو سم خیل جزا بس تاسو سره نن څه عمل کو او دا خبر رسول الله رب العالمین قران کې کړه او خاص کر سوره قصص کې سوره یوسف کې چاته کاله الیس کاله موسی علیه السلام پاتې شو بیرته راغی به خپل ځای لا د قشامت مدینه کې پاتې کیږي او به براسي یوسف علیہ الصلوۃ والسلام دی ورونو کوي کې ورځ درې ورځې وه دا غنه به تکالیف را لاله اخر کې به ټول ورته تسلیم شول وی ویلې چې څنګه سره کوي مونږ تیاری ویلا تقریبا علیکم اليوم وی تاسو زما بارک نن سره نظر دی ملګر ورته ویلې وی ته غور وروري او د غور ورور بچي او سره مونږ تمام د غور والي لرو د خیره نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ورته ویلا تقریبا علیکم اليوم نن تاسو ما ملامت کړی نه ملامت نه بس تاسو مې د الله تعالی سره پرم واخ کړی انتم طلاق تاسو ګوره خوشی دا خبره په دې مناسبت باندې وکړه چې نشه زمانه مجاهدین بار په دې باندې وس بر شو قتل کی چونکه صحابه خدای رسول الله تعالی در خلق او هغه وی چې زمونږ رسول الله معاف کړی عام عف تاسو نه وشه بس موږ هم معاف کړی زمونږ د خوانه په تاسو باندې بریده دا مسله کې نه لیکن دې کې څو کسان هغه په دې عفو کې داخل نه و لکه په تور مثال په هغه کې اکرمه داخل نه و او پای کې عبد الله ابن ابي سرح داخل نه و حبار ابن اسود داخل نو ابن اختل داخل نو حارس داخل نو حويرس داخل نو او كعب بن زهير داخل نو مقياس داخل نو حنده داخل نو ساره داخل نو ارغب داخل نو ام اسعد داخل نو خالد بن وليد دودي ملګر لویل شي بكم جه مداخله لاند کړ دغه قتل برابر کوي وې واش نه یو سړی عمر کی دغه واقع موږ دا ذکر کړو حماس بن قيس
هغه خپلې د تورې مورې او دا شړې مړې تېرولې دی. ښځې ورته وایي چېرته روانې وې؟ د رسول الله مقابلې ده. وایي کښېنا. د هغوی مقابله ته کولی شي. هغه خو ډېر سختدریز مجاهدین دي. وایي دا یاد ساته چې دا محمد او د هغه ملګري به راولم او ستا د کور خدمت دپاره به دلته زه دوی وتړم غلامان به کوم. لوی وکړه خو چې کله به دې جنګ کښې ورمخامخ شو خندمال هغه دې کمین کې یو بل سره لاندې واته راوتکېدو نه دې ښځې ورته وایي چې اینه ما قلته فی غوري ورته وکړي. هغه خبرې دې څه شوې اشنا چې غټې غټې خبرې دې کولې چې زه به دا کار کوم زه به دا کار. دی ورته ویلې اما لو شهدت الخندما اسفر صفان وفر عکرما. وی ارمان کده خندما کمین کې دا کوم گزارونه چې موږ خواړه چې کله صفان وتښتېدو دا اکرما وتښتېدو چې دې صحابو سره داسې تورې وي د محمد د مجاهدینو سره علیه السلام چې را خلاصې به کړې زموږ دا بازوګان او دا لاسونه به ور او دا ککرۍ به داسې پورته هوا کښې والوځولې بیا به تاسو نه ملامته کولې. اوس مې زما ته یو تشکر او مننه وکړه چې ژوندی مې ته ځان را ورسول چې دا خبره ورته وکړله. نبی کریم علیه الصلاة والسلام دا فیصله کړه چې اکرمه به مشرې کېږي. اکرمه وتښتېدو لاړو جزیره لاړو د هغې نه وروسته بیا یمن نه بالکل دا جزیرة العرب نور پرېږدي پرې کښتۍ کښې ناست دی چې کله کښتۍ دریاب د منځه ورغلل نو بادونه راغله سخت مصیبتونه راغله. یو دم کښتیوان دا خبره وکړه چې اخلصو ای خلکو رب العالمین لږ آواز خاص کړئ چې الله مدد بل چا له به آواز نه کوئ. نو اکرمه صاحب ورته وویل دې خلکو له ولې دا زموږ معبودانه وایي هغه دې وخت کې له ټینګې نه دي دې دریابونو کښې چې کومکونه کوي هغه یوازې رب العالمین دی. وې مون خو محمد سره ورانه ده په همدې خبره علیه الصلاة والسلام چې دا زموږ درې سوه شپېتالې هم منه چې په دې ځای کښې دوی زموږ کومک نشي کولی نو بیا پاتې سره بېرته کښتېوان له وې تاوې که او ښځې ایمان راوړی و دی اکرمه صاحب. رسول الله علیه ویلي یا رسول الله که زه دې خاوند له امن واخلم امن به ورکې. وې او نبی کریم علیه الصلاة والسلام دا خپل څادر ورکوې دا څادر ځان سره لاس نښه وېسه او اکرمه له دا خبره وکړه چې تا د رسول الله د خوا نه امن دی دی نښه ده. دې کښې بیا دوه روایت علماو ذکر کړي یو دا چې جدید ورپسې راغله او دویم دا چې امن له پسې راړه. وې ویلې چې راځه نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام تعالی امن در کړی دی تر امن والا یې همداسې روې. او نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام په دې خپل ځای کښې وایي چې کله راغی رسول الله ورته ویلې وی مرحبا من راکب المحاجر مرحبا په خیر راغلې په خیر راغلې. هغه سور سړی چې هغه هجرت وکړي الله رسول الله مهاجر دلته دا منه چې الله رسول له هجرت وکړي دا نه چې د رسول الله نه سړی لاړ چې دا مهاجر دی بلکې الله رسول الله راغی. داسې ورته ویني چې دا ابو جهل بچیا ای زموږ قاتله ای تښتېدونکی ای پلانې سره لاړې او څنګه په خړو سترګو باندې راغلې. ورته ویل چې مرحبا بالراكب المهاجر په خیر راغلې ای مهاجره الله رسول الله. نو دا خبره چې کله اکرمه واورېدله په دې زړه کښې نور هم د اسلام بشاشت ور دننه شو چې هلکه موږ څه کوو دا رسول الله څه کوي. د نبی کریم علیه الصلاة والسلام اخلاق ډېر بهترین اوچت اخلاق مخکې موږ دا ویلي وو چې رسول الله د اوچت اخلاقو والا وو او دغه اخلاق په انسان کښې کله راځي اوچت چې کله په انسان کښې حیا وي په انسان کښې عاجزي په انسان کښې صدق په انسان کښې شفقت صبر رحمت د مسلمانانو اکرام سړی کوي د قرآن و سنت تعلیمات سړی خپل عمل کښې راولي بې بېدي کارونو کښې ځان نه بندوي په خلکو بدګمانانې نه کوي حسدونه نه کوي او د خپلې ژبې کنټرول کوي. دې ځای کښې صفان بن امیله دوه ملګرو امن واخیستو یو د هغه ښځې هغه هم تښتېدلی و ښځې ورته وایي چې رسول الله مومنه زه به دله امن والم او بل د هغه یو بل ملګری و عمیر ابن وهب الجهني دا هغه سړی و چې د رسول الله د قتل دپاره ده تیار کړی و بیا هغه مسلمان شو ورته وایي زه به ورسره بالکل خبرې ونه کوم خو چونکې د هغه ملګری و انډیوال و وایي که دا زما سره هر څه کښې زه ورته امن اخلم. صفان له ورغې نو د ښځې له رسول الله خپل پټګۍ ورکې وایي دا زما امامه ځان سره ویست او صفان له ښکاره کړه چې تا له رسول الله امن در کړی دی څومره بهترین نبي. هغه چې کله راغی وویل یا رسول الله ما له امن وایي تا له امن د نبي کریم علیه الصلاة والسلام ورته اسلام پیش کړي مسلمان شه وایي اسلام خو نه قبلوم امن غواړم دوه میاشتو دپاره د الله نبي ورته وایي څلور میاشتې امن مې درکړي. په دې وخت کښې کومکونه یې ورسره وکړه خاص کار به د خندق مسله د حنین په دې مسله کښې کومکونه او مالونه اوښانه په دې زړه کښې د ایمان بشاشت ور دننه شو ایسته هغه ایمان راوړه. هغه بله مسله پکښې دا وشوه چې جناب نبی کریم علیه الصلاة والسلام د حجونه علاقې له راغې چې په کوم ځای کښې قمندان زبیر بن عوام هلته خیمه وارې وه د ترور ځای و هغې ځای له راغې په دې خیمه کښې ناست دی ادې ملګرو خواله چې دا شمالي طرف دی چپ طرف لاره وه عثمان ابن عفان له عبدالله ابن ابي سرح راغې ورته وویلې چې دا د رسول الله مخکېنی کاتب و او ایسه بیې مرتد شوی و وایي ما له امن وغواړه وایي امن درته غواړم راځه. چې کله ورغې پیغمبر علیه الصلاة والسلام باندې عثمان صاحب سلام واچو هغه جواب ورکړي وایي ویلې یا رسول الله دا لاس روګوت کړه چې دا سړی در سره بیعت وکړي په ایمان باندې عبدالله ابن ابي سرح. پیغمبر علیه السلام هېڅ التفات ونه کړي ملګري ټول وویرېدل چې دومره لوی انسان راغی عثمان رضی الله تعالی عنه هغه ورنه طلب وکړي او ده ورته لاس اوګوت نه کړي بیا ورته ویلې چې یا رسول الله لاس روګوت کړه چې دا سره بیعت وکړي په ایمان باندې بیعت ورسره وکړه پیغمبر بې التفات ونه کړي. دریم کله ته ورته ویل رسول الله بیا ورته ونه کړه
سلورم زل عثمان ابن عفان ابن پیغمبر علیہ السلام دا خپل لاس زګړې حیاناک سړی واغاز رواخص واغاز تر دې ورکی چې ایمان باندې کړو سره بیعت وکړي عبد الله ابن ابي سر شکل روته رسول الله د خپل مجاهدون لوري وتا شو دې چې انسان او جبر سر مواله وي دې چې یو ملګری دا نظر کړي وکړ چې ارتا عبد الله ابن ابي سر په ما باندې ګور شو زبدا واشنم قتلوم به اوردان کبو نو دې صحابه ورته ویل یا رسول الله تا موږ له پستر کو باندې اشاره کړو چې موږ به اوردان ګلی وسړې موجلې وي وې د نبی د شان نه دا مناسب نه شاخ خلکو له پستر کو اشاره کړي چې ما درې کړتي دا به حضرت کې خدا سو بداواله وي لیکن اغلب به الله توفیق د ایمان ورکي دلیل لپاره دې معنی چې په مجلس کې ناس پستر کو باندې اشاره کړي ولر منافقانو علامه دي او رسول الله دې نه منع کړی دا عليه الصلاه والسلام اې دې نور صبره مسله دا وشو چې صحابه کرام اخر خلکو به ګرځي تقریبا دا نه کسان لس یا دیار لس مقیس من یو ملګری ور ودانګل نو میلا په نام صحابي او هغه قتل کی ابن عقل شو هغه بده وخت کی د نبی کریم علیه السلام په خلاف باندې دوه وینځه ساتل ویډه می هغه به غړول شراب مسکول رسول الله حجو بیان ولا وی ویلی یا رسول الله ملګری ورته ویلی وای ته خدای کعبه اثر ریولی دی وی ویلی چې الامان امان غواړم د الله نبی مجاهدون لویل چې منطقه کې گزار ورکه عمل ته صحابه په ورو دنګره هغه مرته قتل کی حبار ابن اسود چې دا د نبی کریم علیه الصلاه والسلام لور زینبا کله چې پوخ ناس او مدینه راتله نو دې مخونه ولړاوي غرزه راغه بچي ما ساقط شو به لیکن دم به ایمان راوړو نبی کریم علیه الصلاه والسلام دام معاف کړي هندي به ایمان راوړی دا سارام به راوړی دي لیکن ابن اختل دا دوه وینځي چې یو ارغب نومې دی یو مسعد هغه کې قتل شو او جن شو او دا بل چې ایمان راوړو نبی کریم علیه الصلاه والسلام په دې وخت کې حرم په طرف باندې روان شو لاړو طواف کوي ظاهر دا حدیث نه معلومیږي چې وګرځه شه اول حجر اسود نو ورغه دغه نو سه به طواف شروع کوي خو لیکن د دینه مخکې بلال له ویلې چې بلال په دې کعبه باندې ودرګه آسان وکا هغه چې کله ودرې ویلې الله اکبر الله اکبر توحید واژنه وکړه اشهد ان لا اله الا الله او دا ویلې چې خلکو څنګه وای کوم په دې چې رسول الله د الله نبی دی محمد صلی الله علیه وسلم منزل راشي چې راکا مبیل راشي الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله دلته ودرې کا شان ناس وو یو حارث ابن هشام یو عطاد ابن اسید یو په دې مقام کې ابو سفیان ابن حرب او بل دی ابو جهل لور وجویریا چې کله دا آسانو کې چې الله اکبر الله اکبر جویری ویلې لقد اکرم الله ابي وی الله اسما په بلار باندې اکرام او عزت کړی دی چې دې تور خر رمباړي خو نو ورې دی بلال سے به خر ویلې وی دا خر سر رمباړي وی رمباړي کې وکړ چې اسما په بلار مخ کې مړ دی نو په دې مقام کې عطاد ابن اسید هم دا خبره وکړه چې کله دا الله اکبر وی وکړ چې دې خر رمباړي خو نو ورې دی او په دې وخت کې حارث ابن هشام دری خبرې به نقل شوې دي او دا چې هغه نشي ویلې وکړه چې دې تور خر رمباړي خو نو ورې دی اسما په بلار یا دا ویلې وکاش کې زمخ کې مړ وي چې دا خبره مې بالکل اورېدلې نه وي دا څه بدل پاجي چې دا خر ویل ته یادې هېدی بریزونه کې لاسه ایمان ور داخله شوی نه و یا دا ویلې کاش کې زمړ وي یا دا ویلې محمد صلی الله علیه وسلم دا رسالت مال حق معلومیږي نشي دا چرته حق نبی دی کدا چرته حق نبی او ما ور باندې ایمان ور دا چې جادوګر دی ساحر دی دروغجن نبی کریم علیه السلام خو او دا ویلې ابو سفیان ابن حرب یو تیګه راوخه سوې ویلې قسم په الله زه خو هیڅ نه وایم ځکه هغه رسول الله معجزات مخکې دلو چې اذن یخزيك الله وې کزه اره خبر وکم قسم په الله چې دا کړه پیغمبر له دا خبره کې چې ابو سفیان ابن حرب دا خبره وکړه نبی کریم علیه الصلاه والسلام چې کله خو الله غوې سم ویلې سم دې ویلې وای وې سم دې ویلې وې چې ویری دا خبره وکړه لا حتا دې نشي دا خبره وکړه لا حارث ابن هشام دا خبره وکړه یو دم هغه ټول ویل چې لا اله الا الله محمد رسول الله قسم په الله چې ته د الله حق نبی هیڅ څوک موږ سره بدی ځکه ناس نو موږ لري دا خبره وسره نه نه وته د صحابه ویل نه لري نو نو پدې کې نبی کریم علیه الصلاة والسلام عقاد ابن اسید باندې باندې والی مقرر کړي نبی کریم علیه الصلاة والسلام د ام حانی د کور لراغه الته غسل کولو یو لنګ موږ غره اچولو لیکن صادره ته فاطمه زهرا نه ولیو پورا ځان پر منکړې نو ام حانی چې په دې وخت کې راځه السلام او چې السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو نبی کریم علیه الصلاة والسلام جواب ورکړي چې وعلیکم السلام ورحمت الله وی ویل یا رسول الله چې ام حانی ویول را علی صاحب خور وا د رسول الله تر لور ویول را علی وی د وکاسون د امن کړي ورکړي چې اسمالي ورونه لري علی بن ابي طالب سما ورونه هغه بسر اخستی و او اسما په دې کور باندې رااله دا اوس وجني رسول الله ورته جواب ورکړي چې تا امن ورکړي خو موږ هم امن ورکړي دي نبی کریم علیه الصلاه والسلام ما خبره مقصد دا و چې یو مسلمان امن ورکړي به کار ته ټول به امن ورکړي شواله حربي کافر نه کوي زنه مطلب د اسلامي و خبره ده د غین اور سبب یو جامه کې نبی کریم علیه السلام اتره کا ته موږ کې صلاه الزهاء یا صلاه الفتح ام حانی فرمایي وي قسم په الله چې دشي زر موږ مانو لري د پیغمبر لکه دا موږ قرات به مختصر کې نور کوشش دا ورته برابر کړو
د شنه کو چنی رکو سم رکو نسی د شنه ارصال دغه نور صاحب نبی کریم علیه الصلاه والسلام چې کړه طواف کئ نو په دې مقام کې فضاله ابن عمر په نامه یو سړی دغه ځان سره خنجر نیولې او زړه کې دا خبره کوي په طواف کې وګرزم ګرزم چې پر رسول الله باندې موس پر شنو بچیسته بری گزار بور باندې کوم چې دا مرکزی سړی ختم کې بس خبره ختمه را طواف کئ نبی کریم علیه السلام فرمایي لبیک اللهم لبیک او دا سړی طواف کئ خدای الله نبی ور باندې الله پوهه کئ چې د سنجدي ورته راغره رسول الله ورته چې اشنا بری زړه کې دې سګرځيږي وېسنه ګرځيږي ذکر کو وېسمه خبره وکا وېسنه ګرځيږي واستغفر الله وایا د الله نبی په شمد سره هغه دومره با جرأت انسانو یې د په دې سینه باندې شکل الله اسکه خورده قل استغفر الله هغه ویل استغفر الله استغفر الله استغفر الله فضل ابن عمر فرمایي چې الله چې کړه نو چې ما په سره کې الله ایمان ور داخل کی ما ورته یا رسول الله استاد ورته په سره غلې ما په دې مناسبت باندې د پیغمبر علیه الصلاه والسلام یو بل معجزه صادره شو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دی ویل ملګری راځم کړه وی ویلی وی دی قابل الله احترام ورکړی دی عزت فاغه ورځ من چې زما کو اسمن الله پیدا کړی اچھا احترام عزت دی لنده ورکړی شواد الله نه او بدی کې قتل ناروا دی بدی کې ریوبل په خلاف نه تور رسل ناروا دی اغزی کټ کول او د قشن گیاګان کټ کول دا ټول به کې حرام او عثمان فار سید دی یو صد فار د جګړې د پر حلال او نور دام بند شوا هي اسما ملګرو کو شاده پختنه وکړه چې محمد صلی الله علیه وسلم بدی کې جنگ کړی دی نو تاسو چې یو صد فار اغل حلال وا چې دا پرونی ورځ ما جګړه کړی نور نه دا عباس ابجی شوې ویلې یا رسول الله سرګړې دا موږ نه کټکو دا خو موږ د سلور شوې د فارا بکار دی یو موږ له حران استعمالې دویم موږ سرګران استعمالې او درې موږ به کورونو شتون باندې اچو او څلور موږ دې قبرون لاندې داش مړو لاندې رسول الله ورته چې تاسو له خیر دې دا اسخر دا سرګړې دا معاف دی دغه نه ورستا یو سړی قتل وکړي باندې لې سنا پیغمبر علیه الصلاه والسلام هغه باندې سخه په شو تقریر تقریر وکړي وی ویل چې ګوره بدی میش کی پدی وقت کې پدی کور کې پدی حرم کې قتل ناروا دي ټیک داخلي یا پویا یا پویا نه و ای دوی بنن سي ديت خلاص کوم خويندره فار د ارچ خپل کار دي ما بي بګي نشتا بلکې یا قصاص یا بديت دغه نور سبا صفا غونډه باندې کې نسو او زنانو سره بیا عشر وکي نبی کریم علیه الصلاه والسلام فاس لاندې خو نه ولا عمر رضی الله عنه نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام بچکل خبر کول نو غبا आवाज کتو عمر رضی الله عنه ترجمان وغه وزیر هغه په لوړ आवाज باندې ویل زنانه ورته رااله زنانه چې بدی کې وخت رااله نو هند په کې رااله هندي د خپل شکل پټ کړو اخر کې پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام په جندلا چې دار ابو سفیان خزو د معاویه مور پیغمبر امر کړو چې دا قتل کړي لیکن چې کله بیعت په ایمان باندې وکړو بعد دغه خو به دا معاف شو به ډېر خدمتونه اسلام لکړي دي رسول الله ویل چې شرک باندې کوي تاسو د الله سره هیڅ به شریک وایلا هندي ورته ویل یا رسول الله چې دې شر موږ له څه ګټه راکړه لکه دا خبره ابو سفیان هم کړه وا دې معبودان موږ له څه ګټه راکړه څه کوم کې وکی به ورته ویل چې غلا به نه کوي وی ویل یا رسول الله زمرا خوند ابو سفیان ډیر بخیل دی په موږ باندې خرچ نه کوي کچیر ته موږ داغه مال الله سره غلا کوو او زه په خپل ځنو باندې بچو باندې خرچ کوم ایدا به جایزي رسول الله ورته ویل چې آو چې څومره تعالی کا پیږي او صاحب چېون لکا پیږي دې کې یو مسله علماء لیکن خاص کر امام قرطبی ضبط الحق یو سړی د پنځورو په شادر باندې پلس خلک په پنځو کې تخلام کولې شي یو سړی د بطور مثال سامان یې زبد کړی ته دغه مال قبضه کا ورته خپل مال میرا کا بعد دغه نه بد ادا رقم درې مې ورته ویل چې زنا بنه کوي نه هندي ورته وی یا رسول الله اشیره قدم چیرته زنا کوي دا ګور اگر کوم شي کاندل لیکن دا سړی تمره په تبیت باندې بدر اتلا کدا کوي وینځي منځي به کوي څلورې مې ورته ویل چې ګور قتل منه کوي اولاد منه وژنې دی وخه هندي خوشتبي وکړه د رسول الله صلی الله علیه الصلاه والسلام وی ویل یا رسول الله تاوی ویل چې قتل منه کوي غبي آو وی خبر کوم خپګی خو نه وینا وی ربیناهم صغارا من درې خپل کشرانو تربیت وکي چې کله ما شومان و او لویانم کړه وقتلتم کبارا قتل غتاسو کې په بدر کې من لا اوی کسانو وشن تاسو دا خبره کوي چې قتل مکو نه قتل غتاسو کې وی فتبسم النبي صلى الله عليه وسلم وضحك عمر نبی کریم علیه الصلاه والسلام په تبسم کې راغی عمر رضی الله عنه خاندل وی ویل شاو شو خان و د اسلام سره ډغره ونه زکر باندې ورمیګونه د مجاهدینو مات کړه بے ورته ویلې چې محتام باندې تړې وې دا خو مکار مر اخلاق لمغ دعوت ایدا بولې کو او اخر کې ورته ویل چې اسما ته بيداری وکوي وینا فرمانی باندې کوي په معروف امام الوسر المانی کې لیکي چې معروف کې وګوره فرمانی نه کوي د خپل امیر مګر که چېرته په بل طرف باندې رواني به ته پکار دی وی ویل یا رسول الله مو خو چې دې ځړ راغلی په دې نه راغلی چې ساته بيداری وکړو دغه نور څه به صفه غونډه باندې رسول الله دعا کولا انصار خفش و وی ویل چې الله نبی خدای مخکې درې ورځې په وځه کې فاتح کولې په دې مناسبه چې دشمن لمنګ دا خبره معلومه کو چې موږ دلته ګوره چې د کی جنگ نه دی کړې درې ورځې فاتح کیږي چې کوم دشمن مسله کې څه اراده یې دیګس دی میدان دلته درې ورځې زیات فاتح شو تقریبا اتل شي نو نسره دی انصار ویل چې رسول الله خپل کور کې فاتح کیږي نبی کریم علیه السلام له ملګرو اطلاع راوړ وی ویل ټول راځي مګر تاسو څه وایي
وی رسول الله مکه بدر ورځ پات کی دی وسره ډیر پات شو لکه پات کی مکه کی صحابه بدی باندې خپ کېدان سوار چې الله نبی دلته پات کی ولې موږ سره نجی رسول الله ویلی وزما ژوند هم ساسو ژوند دې اسما مرګ هم ساسو مرګ دې معنا سم مدینه کې ما او عمل ته بسما ده په نسبه عمل ته بیرته تاسو سره زم بیا باقي باندې سوار ډیر خوشاله شو اې دین را پدې خو شي سم سائل نور وشو ان شاء الله روان چې شمه ورځ باندې کشر ته ژوند دی او پاجو به خبر وکړو وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.